سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د بڼه ډک ویډیو لرم، تمه ده تر پایه یې وګورئ. د انډونیشیا هیواد د بوینګ 737 الوتکه د 10,000 فوټو په اندازه له لوړ پرواز کولو وروسته په بحر کې ورکه شوه. له یادې پیښې پوره 3 ورځې وروسته یوې ژغورونکې ډلې دغه ماشوم له بحر څخه ژوندی راویستی دی. د ژغورونکې ډلې په وینا چې د کوچني ماشوم له خپلې مور سره یو ځای په الوتکه کې سفر کاوه، خو کله چې د الوتکې حالت خراب شو نو یادې میرمنې خپل ماشوم په لایف جیکټ یعنی ژوند ژغورونکي واسکټ کې واچاوه او سمندر ته یې ورګزار کړ. خو پوښتنه دا ده چې هغه څوک دی چې د نوموړې میرمنې په ذهن کې دا فکر ور واچوه، او هغه څوک دی چې د بحر له تیز او وژونکو څپو یې دغه کوچنی ماشوم وژغورو، او هغه څوک دی چې د بحري ځناورو له خېټو یې دغه کوچنی ماشوم خوندي کړ، او هغه څوک دی چې 3 ورځې او 3 شپې یې د ماشوم ته خوراک ورکړ، او هغه څوک دی چې د بحر په تکو تور تیارو کې یې ژغورونکې ډله د ماشوم ته ورسوله. بې له شکه چې الله جل جلاله هر څه کوونکی دی.